السلام علیکم زما مشران کشران سټوډنټانو لوی واړو څنګه یو امید لرم چې ښه به وئ. نن زمونږ لیکچر نمبر 7 دی د CSS ایڈوانس CSS فلکس بکس. دا ډېر ضروري لیکچر دی. دا په دې تاسو چې د څومره مخکې کا کوډینګ به کوئ څومره چې زده کوونکي دا پکې ضروري دی. دا به تر هنډه پورې تاسو استعمالیږي مخکې چې څومره کار تاسو کوئ. نو راځئ چې شروع کوم. It's very easy to design flexible responsive layout structure without using float or position. فلکس چې دی کنه فلکس دا ډیر آسان دی. یو کمانډ ورکړئ نو چې کوم تاسو ډیټا په هوریزونټل او ورټیکل کې شي ټیک شو او د دې ریسپانسیو د ډیزاین لپاره ډیر زبردست شی دی. اتوماتیک دا خپل چې څومره د دې براوزر لیاوټ ورګکیږي غټیږي په موبایل کېږي موبایل لیاوټ کې یا ټیب کې یا ډیسکټاپ کې نو هغه مطابق دا ایڈجسټ کېږي. نو دا تاسو د موږ یو څلور بکس راغشتي دي. دا تاسو ته چې په داسې 1 2 3 4 دي. نو دې ما چې کله موږ ډسپلی فلکس ورکړو دا اتوماتیک دا په چې دی کنه دی خپل پوزیشن چینج کو او دا چې دی کنه هوریزونټل ورټیکل نه هوریزونټل کې شوی ټیک شو. دې کې موږ سره چې کوم پراپرټیز دي نو کوم دي موږ سره موږ په دې لیکچر کې موږ ډیفاین کوو. هغه موږ سره فلکس ته جسټیفای کنټینټ الاین آیټم دی الاین کنټینټ دی الاین سیلف ته آرډر دی فلکس ډایریکشن دی فلکس ریپ دی فلو دی بیسس دی فلکس گرو اینڈ فلکس شرینک. دا ون بائی ون ډسکس کوو. دا تاسو ته مو چې دا فلکس کې موږ دا تاسو ته پریکټیکل ښیم چې موږ څلور بکس راغشتي دي. په دې چې کله موږ ډسپلی فلکس سیستم معلوم تاسو دلته کې وګورئ دا یو کنټینر دی. کنټینر کې دننه دا بکس ډیفاین دی ټیک شو. دا چې موږ په دې باندې چې کله د دې فلکس پوزیشن موږ چینج کوو نو دا چې کوم فلکس آیټمز دي دا په کنټینر کې موږ دا ډسپلی فلکس دا کوو. دې لپاره دا په دې کې هوریزونټل تاسو شو کیږي. دا یا ساتي چې کوم تاسو چینج کوئ نو په کنټینر کې دنه چې کوم ډیټا په باندې تاسو اپلای کوئ نو کې به ډسپلی فلکس لیکي ټیک شو. جسټیفای کنټینټ کوم موږ سره شپږ قسم دي. دا تاسو ما دوباره وایم چې دا به تر انډه پورې څومره تاسو کوډینګ کوئ دا به استعمالي کوئ. موږ سره فلکس سٹارټ دی اینډ دی سنټر دی سپیس اراوند دی سپیس بټوین دی او سپیس ایون نه دی. جسټیفای کنټینټ پراپرټی چې کوم فلکس ته نو هغه څنګه ده دا کو دا سٹارټ کې مطلب دا چې کوم بکس دا په سٹارټ کې تاسو شو کېږي بای ډیفالت. دا چې کله موږ دلته کې فلکس اینډ کو نو دا ټول موو شي اینډ ته لاړ ټیک شو. دا شان فلکس سنټر چې موږ دا په سنټر کې رالی بیا د سپیس اراوند مطلب دا چې دوه طرف ته د بکس طرف ته دوه طرف نه سپیس په جوړ شي ایکولی. دا شان سپیس بټوین مطلب چې د بکسونو په منځ کې چې کوم دا سپیس په ټول ته برابر په دې کې راشي او بل د سپیس ایونلی دا درمیانه منځ کې راشي او په دا کې سیټون ته هم راشي ټیک شو. دا شپږ پراپرټیز دا ډېر استعمالیږي. بیا موږ سره الاین آیټمز کې موږ سره سٹارټ اینډ سنټر سکریچ او بیس لاین دی. سٹارټ کې هو دا په خپل پوزیشن باندې بوي اینډ کې دا لاندې راشي د براوزر ټیک شو او په سنټر کې چې سنټر موږ ورکو الاین سنټر دا په سنټر کې موږ شو کیږي. دا شان سکریچ خو خپل ځبانی او بیس لاین کې چې دی کنه په یو باندې موږ دا اپلای کوم دا لون خپل بیس لاین نه برشي. بیا موږ سره الاین کنټینټ ایګه موږ دا شپږ پراپرټیز دي. لومبه د فلکس سٹارټر ټیک شو الاین کنټینټ کې دا زموږ بکسونه دلته کې برابر خپل پوزیشن باندې کله چې دا موږ سنټر کوو دا په سنټر ته راشي خیال دې ټول سنټر ته راځي. بیا موږ دا فلکس اینډ دی نو فلکس اینډ ټول رالل. بیا د اراوند د مسکی سپیس پکې رالو. بیا پکې سپیس بټوین مسکی دا سپیس شو ټیک شو ایکولی دا دوه یو بل ته یو انت لاړو بل دا ته رالو او بل سپیس ایون چې نو آی کې برم سپیس او درمیانه سپیس. الاین سیلف کوم دغه کیټګریز دي. الاین سیلف کې سٹارټ کې دا برابرۍ په الاین سیلف چې کله موږ بکس 1 باندې موږ ولیکلو نو د موږ اینډ ورکوم د صرف یوازې د اینډ ته لاړو ټیک شو. دا شان سنټر کې د سنټر کې راځو او سکریچ خو موږ بای ډیفالت او بیس لاین کې دا ور بار شو صحیح شو. آرډر کې چې موږ بکس نمبر 4 باندې آرډر ماینس ورکوم دا ټول ته بالکل نږدې راځو ځکه چې 0 1 2 3 ماینس 1 مطلب دا بالکل سٹارټ کې دی. دا شان بکس 3 باندې موږ لګو ماینس 2 کوم دا د ماینس 1 نم لاندې شو نو دې په لومړي ځای باندې رالو. فلکس ډایریکشن کې موږ سره روز د رو ریورس ته کالم دی کالم ریورس ته فلکس ډایریکشن رو کې خدا موږ پراپرلی دا شان وي ټیک شو. او چې کله موږ دا ریورس لګو دا ټول بکسونه خپل ریورس 4 3 2 1 شو صحیح ده. بل د فلکس کالم کې دا ټول تاسو ته ښکاري چې ورټیکلی ښکاري ټیک شو
1 2 3 او چې دا مونږه په دې باندې کالم ریورس لګوم دا 4 3 2 1 بشي فلکس ریپ تاسو ته کله دلته موږ دا ډیټا چې څنګه موږ دا راسکه شو لونه راتنګ شو ټیک شو نو دې لپاره چې موږ فلکس ډایرکشن موږ ریپ چې ورکو دا آی مطابق ډیټ دی چې کوم خپل ویت هایټ دی نو یې وایش ته خو لکه چې کوم سلورم نو هغه مخکې نیکسټ روته واوړي دا شان فلکس ډایرکشن کې ریورس ریپ ریورس شیندا دي 4 بار شو لاندې دا 1 2 3 شو فلکس ریپ فلکس ډایرکشن کله چې دا موږ کالم کې شو کو کالم ریپ کې نو دا وګورئ دا په کالم کې دا شو شي فلکس بیسس کې چې دا موږ بکس 1 باندې 300 پکسل ورکوم دا د سایز ویډت دی غټ شو دا شنه ګرو د پاره چې موږ 2 ورکوم دا 2 نمبر بکس 2 کې چې دا دی د کم چې دلته کې موږ دا ویډت دی ډبل شو دا غټ شو ٹھیک شو بکس 3 بکس 2 کې موږ فلکس شرینک موږ کولای شو ډیټا را کومولای شو ٹھیک شو نو دا شو تاسو پریکټیکل سوري تھیوریټیکل او موږ پریکټیکل ته راځو نو پریکټیکل ته چې دلته موږ راشو دا موږ دې ځکه کې یو کنټینر راغشته چې موږ ویت ورکړی 250 او بیک ګراوند دا ورکړی او یو بکس مو ډیفاین کړی دی چې ویت هایټ لاین هایټ شو ټیکسټ سنټر شو بیک ګراوند شو او کلر فونت او فونت ویټ دا موږ ورکو ټیک شو دې به تاسو ځکه دا وسنګ موږ شو خدا ودل لګ تاسو شو کیږي دا شو 1 2 3 4 سلور بکسونه موږ جوړ کړی دي ټیک شو او دا کنټینر د کنټینر کې دا سلور بکس دی ټیک شو اوس په کنټینر ته موږ راشو دې څه کوم ډسپلی فلکس دا وره یو کمانډ مو یو پراپرټي ورکوم دا په داسې په موږ په شو کیږي هاریزونټلی صحیح ده خو تاسو چې کله دا په فلوټ ډسپلی فلوټ باندې لیفت رائټ کوئ نو هغه په باندې ټایم لګي زیات مسله پکې جوړیږي نو دا دې لپاره دا فلکس یوز کړئ دا خو دا شو اوس موږ دې د باسه جسټیفای کنټینټ کې موږ لومبه د سٹارټ په خپل ځای باندې سنټر دلته کې بدامو کو سٹارټ اینڈ دلته موږ اینڈ خو دلته کې څه چینج بده کړه نو دا څنګه نو چې موږ سره کوم کنټینر ته نه هو روکې د اد موږ لوندې د دې ویټ زیاتو دلته کې بدامو کو د دې ویټ په سیوا کو دا 500 ټیک شو تاسو ښکاري دا و دې زګوس د ډیټا موږ ټوله نوفشه دا طرف ته ان طرف ته دې زګ موږ ورکو سنټر ورکو دا و تاسو ښکاري دا په سنټر کې شو دین پس موږ شو سپیس اراوند دا و دې طرف چې څومره سپیس دې طرف ته موږ شو دې دوه طرف ته د بکس دوه طرف ته دا موږ سره د دې سپیس شو به دې سپیس بټوین دا و دې موږ سره په دې مسک چې څومره سپیس دا جوړ شو او خپل بکسونه دوه طرف ته لاړې او بل دې موږ سره سپیس ایونلی ٹھیک شو دا ښه دغه سپیس جوړ شو او دې طرف ته سپیس جوړ شو صحیح ده نو دا موږ سره جسټیفای کنټینټ دلته کې موږ کوو دا سٹارټ کې دلته کې موږ سٹارټ ولیکو سٹارټ ٹھیک شو اوس پر راځو دلته کې موږ ته نیکسټ موږ سره دی الاین آیټمز نو دا چې موږ سٹارټ کو په دې فرق نه پیوځي اینڈ کو اینڈ باندې فرق نه پیوځي ځکه چې دا اوس موږ چلیګو ورټیکلی ٹھیک شو ورټیکلی د پاره چې موږ دلته کې به راشو او height को define को height को लगे मुझे ओवर को 500 पिक्सल دا و دل لګي مونږه هایټ ورکو هایټ کې دل لګي end شو دا الاین آیټم ټول آیټمز لاندې راکو شو او دې چې مونږ ورکو سنټر دا سنټر کې شو او مونږه جسټیفای کنټینټ هم سنټر کې ورکو نو دا ګوره دا و زبردست تاسو ډیر ویب سټ کې تللی چې کوم ځکه لاګن الته کې موږ یوزر نیم پاسورډ نال ته کې دا ټول په براوزر کې چې دا ډیټا ټوله په سنټر کې وي نو دې لپاره هغه جسټیفای کنټینټ سنټر شي او الاین آیټمز هم سنټر شي نیکسټ موږ د فلکس ریپ نو دې لپاره موږ دا څه کار کوو دلته ډیټا ټوله بڑاو کو دا به کومه ٹھیک شو او دې چې موږ دا ورکو دا به شي 5 6 7 8 او 9 ٹھیک شو نو دا موږ ډیټا خدا واچولو خدا تاسو تخکاری چې دی چې څومره د دې ویډیو کنه نه مطابق دا دی کې ایڈجسټ کیږي دا بکسونه
او کله چې دلته کې مونږ د دې ویټ خپل چې کوم نه راکم شو دې ته مونږ استعمالو فلکس ریپ او دلته کې مونږ ریپ صحیح ده خیال ده کې نو دا تاسو ای مطابق دا ایڈجسټ وي او نیکسٹ دې سره مونږ سره ده الاین کنټینټ ایته مو سٹار مو لیکو دا سٹارټ ته لاړو دې ځکه مونږ اینډ دا مونږ سره اینډ ته راکو شو دوانه ټیک شو دې ځکه مونږ سنټر دا سنټر کې شوي بیا د دا موږ ټول ورټیکلی لګیاو خو ورټیکلی دا موږ د ایڈجسټمنټ کوو بیا د سپیس اراوند د دوه سپیس جوړ شو سپیس بټوین ټیک شو دا مسکه جوړ شو او بل د موږ سره سپیس ایونلی ټیک شو نو دا موږ ډیټا داسې برابر شو موږ سره نیکسټ سټیج لکه دا اوس لکه باکس تی کنه دا موږ 1 by 1 د دې موومېنټ کولای شو نه د پر موږ سیلف الاین property دا now we apply to for example we box number 2 باندې کوم دا شي box 2 او دلته کې بلا شو self align self دا موږ end تاسو دا و دا یوازې راغو شو لاندې دا سنټر کو نو سنټر تم راتلی شي ټیک شو چې کوم د تاسو غواړئ دا ټول کولای شي دا for example دا شو نو دا غواړو چې دا box 4 چې دی box 4 همونگا سنٹر سوری اینڈ تاستو داور اینڈ تلاو صحیح ده دا شان ته مختلف بوکس مختلف پوزیشن ته تاسو موف کولای شئ بل زه د موږ آرډر چې لکه موږ وایو چې دا 4 نمبر چې دا په فرست راشي دلته موږ بوکس نمبر 4 کې موږ آرډر وکړو او 0 1 2 3 4 خو دې 0 لاندې چې دا موږ سره -1 دی دا په -1 باندې رالو او دلته کې دا کوم 2 دی نو هغه موږ داسې کار وکړو چې هغه راولو اوس کوم پوزیشن باندې 2 باندې دی د دلته کې به د نم به راولو دې ځکه -2 کو نو دی به بالکل 2 مخکې رالو بیا په صفر دی 1 2 دی دا د دې آرډر پراپرټي ده نیکسټ موږ سره فلکس ډایرکشن رو او کالم نو راځي چې وګورو دلته کې موږ ولیکو فلکس ډایرکشن الف دا رو کې دی نو دا موږ کالم ته کنورټ کوو نو دلته کې کالم ولیکو ټیک شو دا ګوره کالم دا شو او موږ ول چې ریورس کې ورکو نو دا به ریورس کې موږ سره راشي 2 4 1 ټیک شو دا شو موږ سره رو او الریډي دا په رو کې د نو ریتا کول ضروری نه ده دا شان دي لپاره موږ فلکس فلو استعمالو شای کوم کالم رو کې ریورس کې موږ یوز کولای شو نیکسټ موږ سره فلکس بیس ته بیسز نو دا موږ 400 پکسل موږ په 2 باندې استعمال کو 2 والا دا غره دې ویټ چې دا غشو 400 پکسل شو دا شان دا په کمنټ کو او دې چې نیکسټ موږ سره ده فلکس grow دا به کومه 3 ټیک شو دا 3 ټایم چې کوم دا غټ شو دې ویټ بڑاو شو 2 ټایم شو ټیک شو او 1 ټایم شو نو دا شو موږ سره فلکس grow دې کې موږ سره چې کوم اخیری دی آیت موږ وایو فلکس shrink دې ته موږ استعمالو فلکس 2 لګو خدل لګي دا شنکیږي نه د دې لپاره موږ دا ویټ لګ کم کو دا به کو دلته کې 200 کو پکسل صحیح شو نو ګور اوس دا راشن شو خدا اوس نور کړو ډبل کو 4 کو دا نور موږ د دې ویټ راشن شو نو دا مختلف د دې پراپرټیز دي امید لرم چې تاسو په دې باندې ځدلی وي په کوم پراپرټیز چې بیا هم نه پوه شئ ماته ویل شي اني ټایم ان شاء الله تاسو ته وایم دوباره د درې ځله تاسو دا لیکچر ته دی ډېر امپورټنت دی دا درې څلور ځله وګورئ چې په دې باندې تاسو ورسئ بیا هم څه مسلې ماته ویل شي نو دا نن کافي دی بل لیکچر کې ملاقات کیږي خپل ځان خیال ساتئ الله پامان